ډېره زیاته مننه کومه د ټانک ته ښاغلو چې ستا د سترګو اشاره وي ستا د سترګو اشاره وي که د چړو په سکو تله وي راوشمه دغه څو شعرونه د روشن ضمیر ډبروال صاحب او طارق صاحب پر فرمایش باندې وایمه چې کارونه د غیرت ته پښتنو نه خلک زده کي کارونه د غیرت ته پښتنو نه خلک زده کي بلا داسې خبرې د پښتو نه خلک زده کي او دنیا په شعر مینه د هیڅ شک نشته په دې کې خو قدر دی د شعر د بیټنو نه خلک زده کي دنیا په شعر مینه د هیڅ شک نشته په دې کې خو قدر دی د شعر د بیټنو نه خلک زده کي او د بیټ نیکه دعا د پښتنو د سر سایه ده د بیټ نیکه دعا د پښتنو د سر سایه ده چلونه د الفت دی د لمسو نه خلک زده کي رباني دغه څو شعرونه وایمه د حسن بازار کی امام شو ولاړه د حسن بازار کی امام شو ولاړه دا زړه رانه هلته نیلام شو ولاړه د حسن بازار کی امام شو ولاړه دا زړه رانه هلته نیلام شو ولاړه سهیس په خوږو او ترخو پوهه نشو سهیس په خوږو او ترخو پوهه نشو دا ژوند و سحر شو ماښام شو ولاړه سهیس په خوږو او ترخو پوهه نشو دا ژوند و سحر شو ماښام شو ولاړو ساقي مړه شا به دا څوک دي لیږلي ساقي مړه شا به دا څوک دي لیږلي هغه خو د جام سره جام شو ولاړه ساقي مړه شا به دا څوک دي لیږلي هغه خو د جام سره جام شو ولاړو دوه درې شعره نور وایمه تا هم مینه کړې ما ته پته د جانانه تا هم مینه کړې ما ته پته د جانانه چې تل به دې په لاس زما نومونه جوړول خو زه هم لیونی وم الله دې معافي وکړي اکثر به مې مانځه کې هم شعرونه جوړول خو زه هم لیونی وم الله دې معافي وکړي اکثر به مې مانځه کې هم شعرونه جوړول یو غزل رایاد شو چې سترګې دې ښکلو ما نو باڼه خولې له راځي چې سترګې دې ښکلو ما نو باڼه خولې له راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې له راځي او په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي او دا شعر دی وخنې سره چې زما ډېرې روجې زما نه دې مکروه کړي زما ډېرې روجې زما نه دې مکروه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي زما ډېرې روجې زما نه دې مکروه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي او چې لاړې مې په خوله کې ستا د خولې نه پاتې کېږي نو لفظونه به مې خامخا خواږه خولې له راځي او دغه دوه درې شعرونه نور چې که لرې رانه وړی هوا لکه پتنګ که لرې رانه وړی هوا لکه پتنګ خو تار دې زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ که لرې رانه وړی هوا لکه پتنګ خو تار دې زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ او دا ژوند لکه د سوی د یو غار د پاره نه دی دا ژوند لکه د سوی د یو غار د پاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ او شعر دی پکې چې زنګېږي تورې زلفې پر مخ لکه زونډي جهان بازي ښکلي کړي ادا لکه پتنګ درمان سے فرمایش دی چې چا چې پوره په پوره لوستی یمه هغو په سر باندې اغستی یمه چا چې پوره په پوره لوستی یمه هغو په سر باندې اغستی یمه دا څومره لنډ راته راوګرځېدې دا څومره لرې دې راوستی یمه دا څومره لنډ راته راوګرځېدې دا څومره لرې دې راوستی یمه ولې به نه تړم ګریوان تر مرۍ تا په خنجر بڼو که نستی یمه
ولې به نه تړم ګریوان تر مرۍ تا په خنجر بڼو که نسته یم او چا لکه ګل زلفو کې یخې یم چا لکه خاورې په سر نوسته یم چا لکه ګل زلفو کې یخې یم او چا لکه خاورې په سر نوسته یم تاسې فرمایش پاڼې دغه څو شعرونه چې ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه مولانا ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ور کې راګوره خو ور مه خوځوه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي یارې خبرې ته سر مه خوځوه او ته لا زمونږ د سفرو نه یې ته لا زمونږ د سفرو نه یې یارې ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مه خوځوه ګزار کوه چې څه جواب یې در کوم گزار کوه چې څه جواب در کوم ما ته د لرې کمر مه خوځوه او جهانه خلک په شیر نه راپاسي هسې دیګو باندې غر مه خوځوه